پینځم مسله راوړی ده، وی په دعا کې هم آواز او هم قافیه الفاظ جوړول مکروه دي. هم آواز او هم قافیه، لکه یو سړی د لاسې اوچت کړی دي او د الله نه دعا غواړي، اوس په دعاګانو کې کوشش دا دی چې زه چې دا کومه جملې ویم چې د دې ټولو جملو د آخرني ټکی صحیح یو شانی، لکه څنګه چې شعر و شاعري، لکه دلته دا بعض عرب دا قاریان نه دي په دې روژه کې په قنوتو کې چې لږې کله دا هم قافیه الفاظ به ګوري او دا به ګوري، دا کار مکروه دی، ځکه چې دې ټیم کې توجه څه ته ساتل پکار دي؟ د الله طرف ته، الله ته عجزي ښکاره کا. څه د ټکو غم وړی چې دا کوم ټکی چې ما وي چې دا دغه زوړ ټکی سره میلاوي او که نه میلاوي، نو ته هم قافیه پسې ګرځې او هم آواز خبرې لټې او نه نه، دا مکروه کار دی. دعا کی توجه ست ساته، الله طرف ته ساته، ساده چې کومې دعاګانې دي لنډې او غونډې هغه د الله نه غواړ. او په دې کې زیاتی بیا نه دی په کار چې سړی دا عربو کې دا عادت ډېر دی، ما لیدلی دي دوی کې بعض قاریان چې هغه کله د روژه کې دا دعاګانې غواړي، بس کوشش دی چې د جملو او د الفاظ چې کوم دي دا یو شانی او هم قافیه راشي، نو دا کار مکروه دی. دلیل یې پراوړی دی او دا روایت هم په صحیح بخاري کې دی، دا روایت هم په صحیح بخاري کې دی. عبدالله بن عباس وی رضی الله عنهما دا دغه وینا ده، ويحدث الناس كل جمعة مرة ويخلق توعز ونسيهت كوا بابتك يوبر، خلق توعز ونسيهت كوا بابتك يوبر، فإن أبيت فمرتين وكويت نادي يون زيادكم نو بابتك دو بيري كوا، فإن أكثرت فثلاث مرار مرار، أو كنويت نانا دا دونم زيادكم نو دري كوا بابتك سورزي نسيهت وعز دری ورځې. په دې کې څوک به مونږ اعتراض نه شي کولی، اعتراض به صحیح که څوک اوس په ما اعتراض وکړي چې په مخه درسونه او صرف دلته نه وي، سهار هم زه درسونه کوم الحمدلله جامعه کې، دا علمي درسونه دي. رفع الله قدرك وبارك الله في علمك، وعز نصيحت دا ځان له خبره ده، یو د علم مجالس تی، علم از د کول مسلی از د کول د ځان له مجالس تی، لکه اوس د مدرسو ته جامعو ته چې د الکان او جنکیزي سبق وي هغو ته به ته دا حدیث وي چې عبدالله بن عباس وي چې روزانه نه هفته کې درې پیری، هلته خو استاذان په هفته کې درې پیری نه، په یو ورځ کې ورته لس ګنټې سبق وي په یو ورځ کې، نو بیا خو به ځکه درته وایو چې صرف په ترجمو کار نکی خدای دا حدیث ته تاسو مخ کې نه لیکته لګنې به ما فتوا لګولې. دا وړ شیخ صاحب ته وګوره هغه وګړي شپې هم درس وکړي او سهار هم وکړي، عبدالله بن عباس وایي چې که ډېر زیات کړي هفته درې پیرې کوه، صرف په ترجمو کار نه کېږي چې څو پورې ته د استاذ او د علم سره نه ناس. ها عام وعظ او نصیحت دی، نبی درې پیرې وکړه. ولا تمل الناس هذا القرآن، وخلقوا زرد القرآن نمتو روي سنجي لك بمخا بمخا وتت لك القرآن خبرك كي بمخا وتك كي بمخا وتك كي يجوز بلا سرة يعني استانا بتنش هذا هو خيار داعي وعالم كارده تدي موقع تقولي ها دي حالات لکه یو نیمیز هم بودی ملگرو کی مشتی باز چی کمزی تاوری شی بس دی با اگر سڑی تسی شروع کی وعز و نصیحت نا تا اول دی تو گروه چی آیا دا سڑی دی ٹیم کستا دا وعز و نصیحت قبلی دا زی دوی مدا دا زی مناسب دی دی لکه اسی او سڑی دی مصیبت پر آگلی دا غٹ مصیبت پر آگلی تا خوال ورلی دی ٹیم کی مناسب سدی تا یو سو خبری ہوکا چی ردی پی تسلی ہوشی وی تو ساکت ہوگا تقریر شروع کی ہو گھنٹا بابا نظر لے سخت ہے یا مثال کہ خوشحالی دا خوشحالی دا خلق پہ خوشحالی کی پہ خوشحالی کی بیچا توجہ خبری تا نہیں اتا را گر کڑے دا گھنٹا ہو دی کین ہو دی و سبحان اللہ یعنی عبداللہ بن عباس دا خبری دا فطرت برابر تھی زرت دا خبر کون بیا مخی وزاحت کون دا مخی واوری وي ولا ألفينك تأتي القوم هم في حديث من حديث فتقص عليهم فتقطع عليهم حديثهم فتملهم،
او وی دیسی چرته ونه کی چې تدې قوم خاله ورشه غوی په خپل خبرو کې مصروف دی او تو ته قصه شروع کی او خبره شروع کی او دا غوی خبرې په غوی باندې ګړې وړي کی غوی ته نه تنګ شي ولكن انصت غلكينا فاذا امروك فحدثهم وهم يشتهون كثرت اذا تاوي چې خبر راتوك نو ورتوك زکه چې بیا به ورته زړه کیږي سبحان الله ما دا خبره کولی چې دا خبره د فطرت برابر دي ما دا عبد الله بن عباس رضی الله عنهما دا روایت ما کتل نو مخکي اولنا الحمد لله زما په ذهن کې دا و چې بیان هغه چا ته وکا چې دا چا ورته زړه کیږي ځکه زه اکثر چې چا خواله لاړ شم یا دغه او څوک راته وي وایي چې بیان زه هم هغه مالک چې ما ته نه ویلي که نه نو زه یې نه کوم د هغې دوه وجې دي یوه د الله د دین دومره سپک نه دی چې زه ډزې ډزې تا ته کښېنم او مسلې بیانوم دا ډېر قدرمند دین دی دویمه ده چې ما نه چا مطالبه نه ده کړې نو زما خبره څوک وي ها اوس یو سړی ما ته دا ووایي چې زموږ خوشحالي ده تبراشی من پاکستان د بیان پروگرام جوړ کړی بیا صحیح دا ول ترتیب برابر کړی و ته پته لري دي سبب دا زما خبرو ته زړه کیږي ځکه ما بوزي او ځکه ما ته وایي چې ته به خبرې کوې جلي سړي خواله ورلم که هغه هر قسمه خادي ده او زه له ځان نه شروع الا دا که ما یو ناروا کار ولیدو هغه جدا هغه کار باندې رد کول به ما لازم دي چې دا کار ګوره ستاسو ناروا دی او صحیح طریقه دا ده دا خو جدا مسله او د ځان نه مسلې هلته شروع کول او د دین خبره کول عبدالله بن عباس وایي چې نه مه کوه ورته د هغې دوه وجې دي یو خو هغوی خپله څه خبره به روانه کړي تا بیا خبره څه کړه هغه دې بې ګډه وړه کړه نو دویم هغوی اشتها نه لري ستا دې خبرو ته هغوی زړه نیشتي نو که چېرته یې درته ووایي چې اوکا نو بیا اوکا ځکه چې دې ټیم کې اوس هغوی ستا خبرې ته یعنی غواړي ستا دې خبرې ته تږي دي غواړي چې دی موږ ته دا خبرې وکړي حدیث دې لپاره راوړی دی او ځکه ګوره دا جمله پکې به سره کرښه ده فانظر السجع من الدعاء فاجتنبه او وګورئ په دعا کې د هم وزن او پر تکلف الفاظو نه ځان وساتئ یعنی په دعاګانو کې الفاظ مه لټوئ دلته څه مقابله د الفاظو نه ده روانه ته الله ته عاجزي ښکاره کړې فإني عهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه لا يفعلون إلا ذلك يعني لا يفعلون إلا ذلك الاجتناب زكت ما رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابه الكرام لدليو چه ده دين بيزان ساتو ده سر بيزان ساتو ده هم قافية الفاظ لتول هم آواز كلمات لتول هم قافية جملة صحابه الكرام بو ده كار نكو نبا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده كار كو نبا دي پوشوه سو مسلې شوې شمارې کوم ته زه ډېرې زیاتې وې که نه څو شوې پنځه یو کس مې په کار دی چې ما ته یې بیان کړي او ما ته ووایي چې زه یې بیانولی شم ښه په زوره د یو نیک انسان دپاره د بل چا دپاره دعا غوښته یا د خپل ځان دپاره ده جایز دي کافرانو ته خیری کول جایز دي دریو مسره ده چې کافرانو د پاره د هدایت سوال کول جایز دي په سلورمه په دعا کې نیک اعمال وسیله کول جایز دي هم قافیه او هم اواز الفاظ کلمات جملې لټول په دعا کې د مکروه کار دی ښه کار نه دی بارک الله فیکم ان شاء الله پر روان درس کې به د شوې مسلې نه شروع کوو شپږمې نه الله دې موږ پوه کړي په دې باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.